لکو نوٹڑو نو درزا الحاج شادی گل سے قائد قبائل ملی نچا دیر لا سنر تو تکاو چھے دکاو پغم کی مرشی آگا وڑشی چھے دزان پغم کی مرشی آگا پڑشی پسندرو کئی ستائی ظلمی جنا تلی آدی کی چھے دکاو پغم کی مرشی الحاج شادی گل سے قربان شمشا جی گلا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین. اٹول اول ز دے اللہ تعالی شکر ادا کوم بیا دے خپل غیرتی قوم خیل دے مشرانو و کشرانو دے بہر راغلی دے منسرا جنڈا خیل ملک دین خیل دے کمر خیل عزیزانو اسرا شنواریم راغلی دی مولی دل ساخل ممابان میں راغلی دی چکم قومونه راغلی غټولو ډیر شکریا ادا کوم. وټول اول زه د ایغو مشرانو کشرانو نه بخنه غواړم چې چاته ما په لاستړي ماشي نه کړي خو هغو ته زه د زړه د کومې لاستړي ماشي کوم هغو ته زړه د کومې لاستړي شملا دی ٹیٹا مشا مرزو دی دہر خوار غریب پشنڈو کی موسکا کلا قربان شمشا جی گلا قربان شمشا جی گلا امو ویسا سے نسلنا و انشاءاللہ و تعالی پا پاکستان یارے بلے دے ایسا نڑا ہو چی مونگی را تکمیل پاکستان اوکڑو نسین دیو کو نا پنجابی و نا بلو مونگ قبائل را تکمیل پاکستان اوکڑو قربان شمشا جی گلا یارو نئی را اختو رناتے مخا مخلو لیڈر زمون پردے حق تے پورا با سارو ملک مخی کوئے نو بیا با حق اخلے نو مو چی دا خو چی پکارا چو پنزلس کالا تا بے خپل فار کڑے ہوئے دیا پنزلس و کالونا پاس سلوخت و کالونا پاس تا دا خدمت تا رو باسلے ہوئے مو چی پما باندے توم را خپل الواز بران دے ام دوم را پما باندے خپل علاقی کامونا بران دے ما تم دوم را خپل علاقی کامونا نجدی دی شکریہ قربان شمشا جی گلا قربان شمشا جی گلا قربان شمشا جی گلا قربان شمشا جی گلا ہر وقت اسمبلی کی دغیرت کبھی نہ تھا قربان شمشا جی گلا قربان شمشا جی گلا قربان شمشا جی گلا قربان شمشا جی گلا رناتے مخا مخلو لیڈر زمونگ پردے نے دے لیڈر دے زمونگ خپل الحاج شاہ جی گل نن الحمدللہ چکم تاریخ تا سے جوڑ پڑو آدھے ایک جدوجہد نتیجہ چکم پینزہ کالا مکڑا ہو عموم صرف خیبر لانا وزیرستان دے بچا اڑا پھر ٹولو قبائلوں لہا کا دست ہے وہ زمان بارا کیر کو ملنگین کو با او کمر خیل کو ما او کوک خیل کو ما چھ داتا ثابت کرا داتا پر تیرے فرنڈم پہ حیثیت ثابت کرا تو
یو ریفرنڈم مثال جواب ورکړو چې مور د دې قبایلو هات دې پارا او د پښتنو هات دې پارا او د محب وطن پاکستانیانو د هات دې پارا یو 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 وو ان شاء الله تعالی خپل وینو ورکړو خو موږ خپل حقوق خپل کړو ان شاء الله شاجی گلا قربان شم شاجی گلا قربان شم شاجی گلا قربان شم شاجی گلا ان شاء الله تعالی چې لوکل پاڑی بندے تین انتخابات کې موږ غوښنه راوړو چې کومو همو کونتا همو ګلا کېتا همو بچوتا او همو نسلونو ته